السلام علیکم زیم خوشنود علی خان د ایمرز ای کامرس نه موږ تاسو لپاره د امازون هولسیل اف بی ای کورس راوړو چې هغه کې دا 3rd نمبر ویډیو ده چې په دې کې موږ ایکسپلین کوو چې ډیډ زون څه ته وایي امازون کې چې کوم کیټګریز دي کیټګریز کې موږ سیلز رینک چوز کوو نو سیلز رینک چې موږ کوم چوز کوو چې آیا موږ ته پته لګي چې د دې سیلز رینک نه بره به موږ د پروډکټ کې نزو نو هغه به موږ ایکسپلین کوو په دې ویډیو کې نو راځي سکرین طرف ته نو موږ رالو سکرین طرف ته په دې کې به موږ ایکسپلین کوو چې ډیډ زون وایي څه ده د دې نه مخکې ویډیوز کې موږ ټولز ایکسپلین کړل چې هغه کې موږ وې چې ډي اس کویک ویو څه ته وایي سیلر سپرایټ څه ته وایي او اس ډاون څه ته وایي اف بی ای ټول کټ څه ته وایي خو اف بی ای ټول کټ کې ما دا ایکسپلین نه کوو چې ډیډ زون وایي څه ته نو اف بی ای ټول کټ د ډیډ زون په دونه مخکې تاسو لاړ شئ مخکینه ویډیو ګوره هغه کې به تاسو ته شو شي چې ډیډ زون اف بی ای ټول کټ وایي څه ده دی ویډیو کې موږ ډیډ زون ایکسپلین کوو امازون کې 21 ډیفرنٹ کیټګریز دي امازون خپل پروډکټس په کیټګریز وایز تقسیم کړي دي او کیټګری وایز یې کړي دي نو 21 ډیفرنٹ کیټګریز دي 21 ډیفرنٹ کیټګریز کې د ار یو سیلز رینک ډیفرنٹ دی کلیر د ار یو کیټګری چې کوم پروډکټس دي دا غي سیلز رینک ډیفرنٹ دی ډیفرنٹ سیلز رینک وي اوس بعضی نیم سټوډنټ کوېسچن کوي چې موږ لا په کومه کیټګری کې کم سیلز رینک نه بره تګ نه دی پکار نو هغه کې وزه دا ایکسپلین کوم چې کم سیلز رینک نه بره موږ له یو پروډکټ نه سلیکټ کول پکار سمپل به موږ سو کو دلته برا شو اف بی ای ټول کټ ته اف بی ای ټول کټ په ځان کم نو دلته چې دا سونه 21 کیټګریز دي هغه کې چې کم دي د ډیفرنٹ کیټګریز سیلز رینک ډیفرنٹ وي اوس فار ایگزامپل د ټویز اینڈ گیم 1000 سیلز رینک ته لایک دلته تاسو ګوره 1000 سیلز رینک وي په ټویز اینڈ گیم پروډکټ کې او د اغه ډیلی سیلز سونه راځي 91 اومغه سي د 1000 سیلز رینک په بیوټي اینڈ پرسنل کې چې کوم سیلز رینک دي نو هغه په بنیاد باندې 77 سیلز په بیوټي اینڈ پرسنل کې راځي نو دا سي د کیټګری وایز سیلز رینک ډیفرنٹ وي نو د دې په وجه باندې موږ سکو د دې ډیډ زون هم ډیفرنٹ دي موږ ته د دې چې کوم لاست لیمټ دی چې څومره حد پورې موږ سیلز رینک سلیکټ کولی شو او موږ لپاره بیسټ دی لایک فار ایگزامپل ډیډ زون به موږ څنګه فایند کوو لایک دلته ما ټویز اینڈ گیم کې 1 سیلز رینک ورکو نو 1 مینز چې ټاپ سیلینګ پروډکټس دی ټاپ سیلینګ په دې کیټګری کې ار یو کیټګری ټاپ سیلینګ چې کوم سیلز رینک ته هغه سیس دی 1 دی نو 1 باندې اوس دلته مور دین 100 پروډکټ سیل کیږي فار ایگزامپل ما دلته 10 سیلز رینک کو نو دلته خرڅيږي مور دین 100 دلته ما 100 سلیکټ کو نو اومغه دلته سرازي مور دین 100 لایک فار ایگزامپل ما دلته 1000 کو نو 1000 باندې سونه خرڅيږي 91 دلته ما 10000 سلیکټ کو نو سونه خرڅيږي دلته 23 10000 په ځای ما 20000 کو نو سونه سیلز راځي 13 40000 مې کو نو سونه راځي 7 راځي چې 50000 مې کو نو دلته وګوره 5 سیلز راځي ډیلی په 50000 سیلز رینک باندې نو اوس چې د کم کې سیل د کم پروډکټ 5 نه کم سیلز راځي یا 5 راځي د اغه نه پس مونږ ډیډ زون شروع کیږي اغه نه پس په مونږ هغه پروډکټ د نزو نو اوس چې د ټویز اینڈ گیم کې 50000 سیلز رینک د یو پروډکټ راغی نو اټ مینز چې د دینه بهر به د دینه زیات کم سیلز رینک راځي هغه پروډکټ به مونږ نه سلیکټ کوو نو دلته مونږ سره یو ډیډ زون معلوم شو یو سپیسیفیک رینک معلوم شو چې د دې رینک نه بره به مونږ پروډکټ نه سلیکټ کوو اوس دلته مونږ مخکې رالو بیوټي اینڈ پرسنل کیر ته د دې ډیډ زون به مونږ څنګه معلومو دلته 1 ورکا انټر کا مور دین 77 دلته 10 کا سونه راغی مور دین 77 100 باندې مور دین 77 1000 باندې راغی 77 پر 10000 باندې سونه راغی 39 اوس دلته زرالم 30000 باندې سونه راغی 13 راغی چې دلته ز سرچ کما 50000 باندې سونه راغی ډیلی سیل سونه راځي 7 چې دلته ز 60000 کم نو اومغه 6 راځي چې 70000 کم نو سونه راځي په 50000 باندې د بیوټي اینڈ پرسنل کیر سونه راځي 7 په 70000 باندې سونه راځي 5 راځي نو موږ دلته پته ولګی دا چې کله 5 سیل د یو کیټګری کې د یو پروډکټ راشي اټ مینز چې هغه نه پس زموږ څخه شروع کیږي ډیډ زون شروع کیږي نو دلته اوس موږ څه کوو د 70000 موږ ته د کیټګری معلوم شو چې په بیوټي اینڈ پرسنل کیر کې چې د 70000 نه یو سیلز رینک زیات شي د یو پروډکټ نو هغه پروډکټ ته موږ نه دو دا موږ د سیکنډ کیټګری معلوم کو
تاسو سټپ بای سټپ ټول کیټګریز چک کولی شئ چې د کم کیټګریز ډیډ زون کله نه سٹارټ کیږي لایک فار ایگزامپل زه دلته نه یو میوزیکل انسټرومنت کیټګری اوچتوم دلته ما 1 ورکو سونه سیل راځي 20 more than 29 10 میں ورکو 29 100 میں کو 20 25 دلته ما 1000 کو سمره سیل راځي 15 10000 میں کو نو سمره راځي 2 دلته اوس د 10000 په ځای دلته 5000 کوم کلیر دی اومغه 4000 راغی دلته 4000 کا دلته وګورئ د دې میوزیکل انسټرومنت سیلز رینک چې کوم دی په 4000 باندې سٹارټ کیږي 4000 نه اوس میوزیکل انسټرومنت کې یو پروډکټ په امازون کې دی او دا غي سیلز رینک د 4000 نه بره دی اټ مینز چې دا پروډکټ سلیکټ کولو قابل نه دی دا ډیډ زون کې راځي د دې سیلز نشته دا سه تاسو د ار یو کیټګری یو ډیډ زون معلومول شي چې کله تاسو ته ډیډ زون معلوم شي نو ډیډ زون مطلب دا دی چې دغه سیلز رینک نه بره چې د دې کیټګری کې د نکم پروډکټس وي او د دې سیلز رینک نه بره سیلز رینک وي هغه پروډکټ په تاسو نه سلیکټ کوئ this is called dead zone dead zone means چې د 5 نه سیلز 5 وي یا د 5 نه کم وي تاسو به نه سلیکټ کوئ هغه پروډکټ داسې طریقې سره ډیډ زون معلومیږي دا ویډیو تاسو وکړه چې ډیډ زون څه توای کیټګری څه توای سیلز به څنګه معلومو او کم پروډکټ کې به موږ د کم سیلز رینک نه بره کار نه کوو دې ټولو باندې امید دی تاسو به پوه شوي یې موږ سره اوسه نور کورس ویډیوز به موږ تاسو ته اپلوډ کوو هغه کې A to Z فل امازون هولسیل FBA ټیچ کیږي نو موږ سره اوسه ګډ لک